وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. تلتنى سورة آل عمران 42 نمبر آياته دينا مخ کے آیاتونو کې د حضرت مریم ذکر و اوس هم د هغې ذکر را روان دی، هماغسې تسلسل سره. الله فرمایي اذ قالت الملائکة، کله چې وویې ملائکو یا مریم، اے مریم، ان الله اصطفاک و طهرک، په تحقیق سره الله منتخب کړی دی تا لرا، وطهرکی او تی پاک کړی. طهرکی د افعال زمیمو نه پاک کړی، یا د سړو د اختلاط نه پاک کړی، دواړه معنی کې دیش. واصطفاکی علی نساء العالمین، او منتخب کړی ته په ښځو د عالمینو باندې، خپل وخت سره چې وا د عالمینو په ښځو باندې دی له الله اوقات ورکړو، دا د هغې جزئي فضیلت دی. او خپل هم عمره جنکو باندې کلی فضیلت ورته حاصل دی. په نن دور کې جزئي فضیلت او د خپل عمر جنکو باندې ورته کلی فضیلت حاصل دی. یا مریم قنوتی لربک، اے مریم، عبادتو کا د خپل رب شکرن، د پاره د شکریه، زکه شکریا ادا کا چې بانی وهبت لک عیسی بلا ابن، چې مونږ تعالی عیسی علیہ السلام بغیر د پلار نه درکړې دي. وسجدی، او سجده وکا ورکعی مع الراکعین، او رکوع کا د رکوع کوونکو سره. ذلك من انباء الغيب نوحيه اليك، دا کرامت د مریم چې دی، نو نبی علیہ الصلات والسلام ته الله فرمایي چې دا د انباء الغیب نه دی، د غیب خبرونه دي، مونږ وحی کو تا طرف ته. نوحيه اليك، مونږ تا طرف ته دی وحی کو. وما كنت لديهم اذ يلقون اقلامهم، او ته دی سره موجود نه وی کله چې وغورځول دی اقلامهم قلمونه خپل. فی نهر، په نهر کې. ایهم یکفل مریم، چې څوک به کفالت کوي د مریم. په هغه وخت کې دا مسله را پیښه شوه، اقلام نه ازلام مراد دی، یعنی تیرونه تینه مراد دی، غشي. قرآن دازه د پاره په دریاب کې غرزول شو. یو دا دی چې هغه قلمونه هم تې مراد دي په کومو چې تورات لیکلی شو، نو به طور تبرک قرعي د پاره استعمال شو. قرآندازي کېده چې د مریم کفالت به څوک کوي. ایهم یکفل مریم، وما كنت لديهم، و تا هغه وخت کې موجود نه وي. اذ یختصمون فی کفالتها، چې په کوم وخت کې دی جګړه کوله په کفالت داغی کې. یو وی دا برکتی د زبه کفالت کوم، بل وی زه ماشومه. نو الله د زکریا علیه صلات و السلام په قسمت کې راوستا. اذ قالت الملائکه، کله چې وی ملائکو یا مریم، اے مریم، ان الله یبشرک بکلمت، په تحقیق سره الله زیر در کوي تعالی، بکلمت، په خپل یو حکم سره، منه اسمه المسیح، بکلمت منه، په خپل یو حکم سره، اسمه المسیح، چې نوم داغه مسیح دی، عیسی بن مریم، عیسی بن مریم دی. چې داغه نوم مسیح دی او عیسی بن مریم دی، د مریم زوی دی. وجه تسمیه د مسیح صدا، مسیح ته مسیح ځکه ویلی شي چې دا د مساحه یم ساحو فتح یفتحو نه دی،
د فتح یفتحنا د مسیح معنی دا مسح کول، چونکی پچا چې به برس مرض و او یا به څوک نابینا و، نو چې ده به په لاس راکاږه نو هغه به ټیک شو، نو په دې وجه ورته مسیح ویلی شو. قاموس عمدۃ القاری او فتح الباری کې دي چې د مسیح لفظ دا د عیسی علیہ السلام د پارم استعمالیږي او د دجال د پارم استعمالیږي، خو فرق پکې دا دی چې د دې مجرد ماده مساحیم ساحو دا مجرد ماده ده، او د دجال والا مسیح چې دی د هغې معنی د ساحه یسیحو سیاحت نه دی. او که چېرې دواړو اصل ماده دا د مساحه یمسحو نه شي، څوک وایي چې دواړه یو شان نومونه دي، اصل ماده مساحه یمسحو د دواړو په کار دی، نو موږ ورته وایو او ټیک ده که د دواړو مساحه یمسحو اصل ماده شي، نو د فعیل وزن د فاعل او مفعول دواړو دپاره راځي. بیا نو مسیح بر وزن فعیل د عیسی علیه السلام دپاره په معنی د فاعل کې دی چې دی مسح وکي نو هغه بنده بیماری نه ښه شي، او د دجال دپاره د ممسوح په معنی کې دی مسح کړی شوی، د مفعول یعنی د ممسوح په معنی کې دی د هغه دپاره. نو ممسوح عینه دا سترګ مسح کړی شوی، د دجال سترګ چینو دا به راوتي اوبړی به وي، نو دجال دپاره د ممسوح عینه په معنی کې دی، او د عیسی علیه السلام دپاره اسم فاعل د مسیح مسح کوونکی المسیح دا د مبتدا خبر دی المسیح، او دا جمله په موضوع جر کې د کلمې صفت دی. عبرانی ژبه کې مسیح په اصل کې مسیحن دی، معنی د مبارک، نو دې برکت والے دی ځکه ورته مسیح ویلی شي. وجیهن فی الدنیا برکت والے دی په دنیا کې، والآخرت او په آخرت کې، ومن المقربین عند الله او د مقربین نه دی په نزد الله باندې. ویکلم الناس فی المهد وکهلا ویکلم الناس خبر کوي د خلکو سره فی المهد په زانګو کې، وکهلن او په پوخ عمر کې. تشریح د دې تصریح چې تفسیر هغه په شپاړسمه سپاره کې چې قال انی عبد الله، نو فاشارت الیه قالوا کیف نکلم من کان فی المهد صبیه. هلته دې تفسیر دی، نو په زانګو کې او په پوخ عمر دواړو کې د خبرې کولې. ومن الصالحین او د صالحان نه دی، قالت ربی انی انا یکون لی ولد، وفرمایل مریم اے رب زما انا یکون لی ولد، کم زینه ومال زوی رازی، ولم یمسسنی بشر او زنی یم مسکڑی او بشر یعنی زوج. قال وی ورت جبریل کذالک اللہ کذالک انت تبم دغسی الله یخلق ما یشاء، ای اذ الله یخلق ما یشاء، کله چې الله
وغواړي نو هغه شی پیدا کی. اذا قضا امرا فانما يقول له كن. اذا قضا امرا کله چې فیصلو کې دی یو کار نو فانما يقول خبرداد بل نه دا ورته وایي چې کن شت فیکون کن موجودا فیکون ای فیوجد هغه شی وموندی شي هغه سی. ویعلمه الکتاب والحکمت والتوراۃ والانجیل تعلیم ورکدلا د کتاب یعنی د علم ظاهری بلا تعلیم البشر بغیر د تعلیم د بشر نه د پیغمبر استاد چین هغه بشر نشي جوړې دی د پیغمبر استاد الله ای. والحکمه او علم باطنی مدرک والتوراۃ او تورات هم درک چې اشتمل علی الظاهر چې په ظاهر او مسائل باندې مشتمل او والانجیل مشتمل علی الباطن اشتمل علی الباطن چې هغه په باطن باندې مشتمل او ويعلمه الكتاب کې دوه قول دي اصل کې یو معنی خدا د چې کتاب نه مراد کتابتون دی لیکن ادریس کانلوی رحمت الله علیه فرمایي چې کتاب نه مراد قرآن دی او حکمت نه مراد سنت دی چې اخیری زمانہ کې به دې تعلیم درکو مونږه. کتاب ذکر یې چې وکړه دی ورته قرآن یاد کړ او حکمت یې چې ورته وې نو دا سنت د نبی علیه السلام یې ورته یاد کړ او دې نه علاوه هم تورات او انجیل هم درکړي دي. ورسولا الى بني اسرائيل او ګرځو مونږ دل رسول بني اسرائيل طرف تا اني قد جئتكم اي باني قد جئتكم په دې چې په تحقیق سره مونږ راتګو کو درکړل تعالی را به آیت من ربکم نشانی د جانب دربستا سنا اني اخلق لكم من الطين دخل کو توئے چی انی قد جئتکم بی آیتن پا تحقیق سر مارا تک کڑے تاسو تا پا نشانے سر من ربکم دے جانب دربستا سنا انی اخلق لکم من الطین پا تحقیق سر آزبا جوڑوم ستاسو دا پارا دا خٹنا انی اخلق لکم صورتا انی اخلق صورتا لکم یو صورت بجوڑوم تاسو لا من الطين دخلتنا كهيئه الطير فمثل دمرغه واندي فانفخ فيه پس پوکه باور کم پدی کې فیکون طيرا باذن الله فشبدا اي فيصير طيرا فشبدا مرغه په اذن د الله سره د عيسى عليه السلام له الله دا معجزه ور کړې و د خټي نوې مرغه جوړ کړل لکه په خوا به خلکو ګډوري جوړول خو خلق سادهګانو ساده زمانہ وا د خټي ګډوري به بازار کې واغسته او پوزه کې به ولتاره چول او ځان پسې به راکاګو اوس ایڈوانس شو خلق د خټي ګډوري راوړه ماشوم ته هغه کنا بلته ورکې جداد سره وړي دي. ان یخلق لکم من الطین کهیئه الطیر نو هغه چې حضرت عیسی علیه السلام هغه وی د خټي نو مرغې جوړ کم نو فانفخ فيه زباغي کې پوکې ورکم نو فیکون طیرا فشبا هغه مرغې فیصیر طیرا باذن الله په حکم د الله سره و ابرئ لکما ولا برصا او سیکوم بزو ما درزاد نابینا لرا والابرصا او برګ لرا و احی الموتا باذن الله او مړی با ژوند کوم په اذن د الله سره لومبنه چې ژوند کړو هغه سام بن نوح علیه السلام و انبئکم بما تاکلون او خبر بدر کوم تاسو لا پاغه سیزونو کم چې تاسو خوري و ما تدخرون او کم چې تاسو ځان له اخی وی ذخیره کړی می فل مستقبل مستقبل د پاره فی بیوتکم په کورونو خپلو کې نو چې څوک براغه سبې خوړلی نو عیسی علیه السلام ته الله هغه ښکارا کړل دغه په خېټه کې دا خوړلی دي او جسے بے کور کے پٹی خیو سبا دا پارانو آب موی خلکو تا اللہ معجزی ورکڑی وی ان فی ذالک لآیتن پتاکک سر پدی کے خام خال آیتن دلیل لے
لکم لآیت لکم علی صدقی ان کنتم مومنین ستاسو د پاره دلیل زما په صداقت باندې کچر ایمان راړون کی و مصدقا لما بین یدی من التورات وجئتکم مصدقا ای موافقا مارا تکڑے تاسو تا په مصدق سرا لما بین یدی من التورات کم چې ما نمخ کیو تورات ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم او د پاره دي چې حلال کوم تاسو د پاره بعض اغا حرم عليكم چې حرام کړی شوی دي په تاسو باندې وجئتكم بآية من ربكم او را تک کړی ما تاسو ته په نشانه سره من ربكم د جانب د رب تاسو نه وجئتكم بآية من ربكم. تاریخ ابن حمام کې اگد باس دے چی حلالول دے یو سیز و حرامول دا اللہ کار دے دا مخلوق کار ندے دے یو سیز حلت او دا آغا حرمت دا دے حکم چی دے نو دا اللہ کار دے مخلوق تا دی اجازت نشتا. حجت اللہ البالغہ کی امام شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ لکلی دی چہ حلالول او حرامول دا صرف دا اللہ کار دے انبیاء دا صرف بیانی نو ولی احل لکم مطلب دا دے چہ ما حلال کرل دبا دا پار دے چہ حلال کم ستاسو دا پارا پا حکم دا اللہ سرا بعض الذي بعض آغا حرم علیکم چه حرام کرده شوی دی پا تاسو باندی وجئتکم بآیت او را تک کرده ما تاسو تا پا نشانه سرا من ربکم دی جانب درب ستاسو نانو فتقوا اللہ فی تحلیل ما حرم اللہ ویری گئی اللہ نا پا حلالولو دا غسیس چکم اللہ حرام کرده واتیعونی او زما اطاعتو کی ان اللہ ربی و ربکم پتا کیک سره الله زمام رب دے ستا سوم رب دے نفعبدو ای وحدو اغه یومنی هذا صراط مستقیم دانی غلار دا. فلما حس عیسی منهم الكفر پسر کلا چی محسوس کئ عیسی علیہ الصلات والسلام د دین کفر والقتل حين ارادوا قتله کفر تینا محسوس کو او کله چې دی د قتل اراده کوله هغې ته محسوسه کړه. قال من انصاری الی الله نوی فرمایل څوک به زما مدد کوونکی وي الله طرف ته. قال الحواریون نو حواریان ووی چې نحن انصار الله مونږه مدد کوونکی یو د الله تعالی آمنا بالله مونږ ایمان راوړی دی په الله باندې. نغی ورتوی چی غمونگیو دا حواری لفظ دا حور نده معنی دا مفید. بعضی وی چی دی تا حواری زکا ویلشو چی دی رنگو نسپینو بعضی وی حواری ورت زکا وی چی دا دوبیانو کپڑی بے صفا کولی وینزلی بے بازی وی چی دی زلو نسپینو او بازی وی چی دا سردارانو سپین کپڑے بے چولے نحنو انصار اللہ آمننا باللہ منگا ایمان راوڑے دے پا اللہ باندے وشہد بے اننا مسلمون او تش گواہیو کا تحقیق سر منگا اطاعت کو ان کیو. ربنا آمنا اے رب ازو منگا منگا ایمان راوڑے دے بما انزلتا پاغ کتاب باندے کمچتا نازل کرے دے واتبعنا الرسول او منگا تابداری کرے دا در رسول یعنی دے عیسیٰ علیہ السلام فاکتبنا مع الشاہدین بس اولی کمنگا دا شاہدین سرا ومکرو ومکر اللہ او دے تدبیرو کو وَمَكَرَ اللَّهِ اللَّهِ دَيْدِ تَدْبِرِ جَوَابُ وَرْكَ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ او اللَّهِ بِهْتَرِ تَدْبِرِ كَوْنْكَ دَيْدِ
اذ قال الله يا عيسى اني متوفيك کله چې وی الله تعالی عیسی علیہ السلام ته اے عیسی انی متوفیکا ز قبض کون کې ام تعالی را ما قبل سره رب داد چې ما قبل کې بیان د ذکر دی عیسی علیہ السلام دی او رسالت داغ دی او پراتلون کې رکو کې ما غ ترتیب روان دی مرزایان او عیسایان دواړه فریقه لفظ متوفی کنا د عیسی علیہ السلام په مرگ باندې استدلال کوي موږ ورله جواب دا ورکو چې متوفی مجرد ماده ده وفا تاسو وایي چې متوفی کا عیسایان او مرزایان قادیانان وایي چې دې معنی دا ده چې الله ورته وایي چې مړو هم تاله را وایي مطلب دا شي چې بس عیسی علیہ السلام مړ دی معاذ الله حالانکه که چا صرف تصور کې مراده چې عیسی علیہ السلام مړ دی نو هغه سړی کافر شو مونږ جواب ورکو چې د متوفی مجرد ماده ده وفا او د وفا معنی ده پوره پوره اغستل لکه مثال په تور مونږ وایو الکریم اذا وعد وفا شریف سړی چې وعده وکړي نو هغه پوره کوي د وفا معنی ده پوره کول ووفیت کل نفس ام مجرد ماده ده وفا وفات خود ده مجازی معنی ده نو که معنی حقیقی منگدل تا مراد واخلو نو معنی بوی چیز بتا پوره پوره اخلم انی متوفی کا زبتا پورا پورا اخلم نو بیام پکی دا وفات معنی نشتے زبتا پورا پورا اخلم نو دا وفات معنی خو پکی بیام را نغلا او کچرے دا وفات معنی ہم واخلے نو د اهل حق کما عقیده د اهل سنت والجماعت چې د نو پاغي باندې بیا مرد ناراضي ځکه چې متوفی کا ای ممیتو کا دا اسم فاعل دی متوفی کا ای ممیتو کا دا اسم فاعل دی نو معنی به وي چې زه به تاله وفات در کوم او اوس د خپل طرف ته اوچتوم نو زمون خو عقیده ده چې وفات برازی په عیسی علیہ السلام خو دغه وخت کې الله اوچت کړی دی ورافعک الیہ اوچتونکی یم خپل طرف ته تا لرا اوس او وفات به در کوم ځکه چې اسم فاعل کې د زمانې په اعتبار سره د استقبال معنی او د حال معنی دواړه موندې شي ابن عباس رضی الله عنهم د متوفی کا معنی ممیتو کرا اوسته دی چې په آینده وخت کې به مرګ در کوم بل د عیسی علیه صلوات و سلام په ژوند او داغه دوباره پر راتګ باندې احادیث متواتره مشهوره موجود دی او اجمام ده پی نو انی متوفی کا
زقبس کون کیم تال راب مستقبل کی ورافع کی لیا او حالن دیو چتوم خپل طرف تا ای ال السماء ومطهر کا ای منجی کا او نجات در کوم تالرا من الذین کفروا دا کسانو نا چې کافران دی وجاعل الذین او گرزون کے ماغ خلق لرا اتبعو کا چې تابیداری کې استا فوق الذین د پاسه دا کسانو کفرو چې کافران دی الی یوم القیامه تر قیامت پوری اتبعوك وجاعل الذين اتبعوك او غرزون کے ماغ خلق لرا چې تابیداری کې استا فوق الذين كفروا د پاس دا کسانو چې کافران دي الى يوم القيامه تر قیامت پوری استا تابیدار لبا فوقیت ور کوم په نور خلقو نور المعانی کیم دی بیان القران کیم دی دوارو لیکلی دی چې د اتباع دو قسمونه دی یو اتباع کامل دی یو اتباع ناقص دی اتباع کامل اتباع قاصر ناقص اتباع کامل مسلمانانو وکړه او قاصر کافرانو وکړه یعنی نصاراو او دلته چې کوم د فوقیت ذکر دے دا دے اتباع کامل والا او دا پارا دے الذین کفرون مراد دا یہودیان دی او اتباع کامل مسلمانانو ذکر کرے دے چی عیسیٰ علیہ السلام وی انی عبد اللہ مسلمانو سموی چی غدا اللہ بندہ دے او عیسائی سوی المسیح ابن اللہ ادا اللہ زوئے دے نو اتباع خوی او نکڑا ثم ایلی مرجعکم بیازو منگ طرف تا راتاوی دل استاسو فاحکم بینکم پس فیصل بکو پمین استاسو کی فی ما کنتم فی تختلفون پا آغا توحید کی کم کی جتاسو اختلاف کو فاما الذين كفروا پس بارلاغ کسان چې کافران دي فوعذبهم عذابا شديدا پس مونږ باغی له عذاب ورکو سخت په دنیا او آخرت په دنیا او په آخرت کې وما لهم من ناصرین نبوی دی د پاره څوک مدد کوون کی واما الذين امنوا بارلاغ کسان چې ایمان راوړ دي به کا پتا باندې وعملوا الصالحات وعملونه کړی دي نیک فیوفیهم اجورهم پس پورا پورا بور کو دیلا اجرون دی واللہ لا یحب الظالمین او اللہ تعالی نخوخی ظالمان لرا ذالک نتلوه علیک من الآیات ذالک المذکور دا مذکور چیرے منگے تلاوت کو پتا باندے والذکر الحکیم دا آیاتونو دا قرآن نا دلائلو نا والذکر الحکیم او دا قرآن چیرے ذکر دے حکمت والا ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم پتاکی سرا مثال دی عیسی علیہ السلام پنیز دا اللہ باندے پشاند مثال دا آدم علیہ السلام دے ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم مثال دی عیسی علیہ السلام پمثل دا آدم علیہ السلام دے پنیز دا اللہ اس دا آدم علیہ السلام خلقہو من ترابن دی زی قرآن ویلی دی پیدا کرے دے اللہ تعالی دلر من ترابن دا خورنا ثم قال لہو کن بشرن فیکون موجودن بیاورتا اللہ ویچے تا بشر شا نو فیکون موجودن نو شدے موجود آدم علیہ السلام تخلیق دے کم سیزن شوے دے یو بل سر معارض دی بظاہرن دا آل عمران دا آیت چھے دے آیت نمبر یو کم شپیتم 69 دیکھے ہم او داتمی سپاری سورہ عراف کے 12 نمبر آیت تے
دغس یو اشتم سپارا سور سجده کې شپږم آیت ته درویشتم سپارا سور سات کې 71 نمبر آیت ته د ټولو نه معلومیږي چې د آدم علیه الصلات والسلام تخلیق د خټې نه شوی دی او اتلسم سپارا سور مومنون کې 12 آیت ته هغې نه دا ثابتیږي چې د خټې د خلاصې د جوهر نه پیدا کړی دی او د سوارلسمې سپارې سورې حجر شپږشتم نمبر آیت او د دغې سورې حجر اتویشتم نمبر آیت او د سورې حجر درې دیرشم نمبر آیت د درې واړو آیاتونو نه دا معلومیږي چې موږ انسان یعنی آدم علیه السلام د بدبودارې خټې نه هغه ټنګ ټنګ کولو والا کومه خټه چې وه هغې نه پیدا کړی دی د ټیکري نه سورہ صافات کی درویشتم سپارہ کی یولسم نمبر آیت ندا معلومی گی چھ انخطو والا خٹا بالکل مٹا چن خلی سپورے اغینم پیدا کرے دے ویشتم سورہ رحمان کی سوارلسم آیت تے هغې نه معلومیږي چې د ټیکري په شان ټنګېدو واله خټې نه مونږ پیدا کړی دی د فخار معنی ده په اور چلیږي نو بظاهر په دې ټولو آیاتونو کې تعارض دی یعنی خالص او عمده جس چونو هغې ترا ویستو هغې په اوبو کې واغږ نو طین لازب انخطو والله خټه تینه جوړه شوه بیا زموده هغه دغسې کیښوده تر دې چې حمائم مسنون تینه جوړ شو بدبوداره شوه یعنی رنگ یې بدل شو او بوی هغه خټه ته جوړه شوه بیا چې د آدم علیه الصلات والسلام مجسمه تیاره شوه نو په هوا کې هغه اوچه کړه نو هغې اوچېدو سره سلسالن کلفخار سخته خټه ته جوړه شوه انتهایي سخت ټیکری ته جوړ شو نو دغسې د آدم علیه السلام تخلیق د عناصر اربعو نه خوره اوبه هوا او اور د دې نه وشو خو جز غالب په دې کې خوره ده نو ځکه دا ویلی شي چې پیدایش د خارې نه شوی دی نو تعارض په دې آیاتونو کې پاتې نه شو سورې صاد یا سجده یا اعراف یا مومنون حجر صافات رحمان وغیرہ کی جکم تعارض بظاہر معلومی دو اغا دفشو جمل وغیرہ دا جواب کرے دے
نو ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم. او ما قبل سر ربط دی آیاتونو سره نو مخ کی تیر شو چې د نجران نه وفد راغلو او هغه نبی علیہ السلام سره مناظره وکړه، مناظرې اراده وکړه چې دلایلو نه عاجز راغلو نو بیا دا وی چې ستاسو قرآن کې عیسی علیہ السلام ته روح الله او کلمۃ الله ویل شوی دی، ستاسو قرآن کې عیسی علیہ السلام ته روح الله او کلمۃ الله ویل شوی دی. نو دینه معلومیږي چې عیسی علیہ السلام د الله زوی دی. او که زوی نی نو بیا د عیسی علیہ السلام پلار څوک دی؟ دلتنا الله جواب ورکی چې ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم. مولانا ادریس کانلوی رحمت الله علیه فرمایي چې آدم علیه السلام الله په ځمکه پیدا کړ بیا اسمان ته ولېږه، نو بیا یې په ځمکه باندې راولېږه، پزما کې پیدا کا اسمان ته اوخی جو اسمان نه بیا زما کې تراولی گدا سی عیسی علیہ السلام هم دی، زکه کما سلی ادم ورته ویلی ام الله پزما کا پیدا کا بیا اسمان ته اوخی جو بیا به زما کې ترا کوس کی. نو الله زکه فرمای چې ان مسل عیسی عند الله کما سلی ادم خلقو من تراب ثم قال له کن فیکون الحق من ربک حق د جانب دربستانه دی فلا تکم من الممترین پس مکه گئی تاسو د شک کوونکو نه فمن حاجک فیه من بعد ما جاک من العلم پس سوک چی جګړه کوي تاسو سره بحث کوي فیه په بار د عیسی علیہ السلام کې من بعد ما جاک من العلم پس دا غی نه چراغ تال را علم نو فقلت ورته وای تعالو ندعو ابناءنا وابناءکم راشی تاسو زبم راو بلم خپلو اولاد لرا ندعو ابنا انا و ابنا کم رو ببلو منگا زمنگا اولاد استاس و اولاد و نسانا و نسا کم خپل خزی استاس و خزی و انفسنا و انفس کم زمنگا زانونا استاس و زانونا ثم من بتحل بیا با آرزو کمنگا فنجعل لعنت اللہ علی الكاذبین او بگر زمنگا لعنت دا اللہ تعالی پا کاذبینو باند مننا و منکم من نا و من کم چه سوک منگا تاسو که دروغ جنوی پاغی بلانتو لیگو دا مباحلا وا. حضور علیہ السلام دا نجران نصارا و جانب تیو فرمان لیگلو پاغی که دری سیزون ترتیبوار ذکر کرشو چه اسلام قبول که یا جزیه ور که یا جنگ تا تیار شی، دری خبری وی اسلام قبول کئی یا جزیه ور کئی یا جنگ ته تیار شي. د اسلام طریقه مدا ده. یو ځل قتیبه بن مسلم عمر بن عبدالعزیز په دور کې حضرت عمر ثانی چې و بن عبدالعزیز بنو امیه کې ډیر مشهور او ډیر عادل حکمران تیر شوی دی، هغه قتیبه بن مسلم چې ولېږه نو قتیبه بن مسلم سمرقند فتح کړ. چې سمرقند یې څنګه فتح کړ، د سمرقند خلک راغلل عمر بن عبدالعزیز له ورته وې ستاسو جرنیل په مونږه فتح حاصله کړه خو اسلامي اصول چې و نو هغې ادایګي ونه کړه. وې هغه څنګه؟ و اسلام کی دی چې اول به دعوت ورکې کنه قبلې بیا باغی جزیه ورکې کاغه نینو غینا بعد به جنگ کیږي. د مونږ له یو دعوت نه راکړې بس نه غراغه تورې راړه او مونږه فتح کړو. حضرت عمر بن عبدالعزیز ورته وی خد اسلام خلاف کار شوی د ګوره فتح شوی ملک واپس قتیبه بن مسلم ته وی فوجونه شاته کبارو واسه
تاسو په اسلامي طریقه دي خار ته نه ایدن نشوي سمرقند ته، هلکه سمرقند هلاکو خانم بیا فتح کړی دی. هلاکو خان خو داسې فتح کړو چې 100,000 مسلمانان یې پکې حلال کړو، لیکن قتیبه بن مسلم چې څه وخت فتح کړه او کله هغې شکایت وکړه نو قتیبه بن مسلم واپس شو، واپس شو. چې کله واپس شو فوجونه بهر کړه، فوجونه چې کله بهر کړه نو دغه خلک بیا عمر بن عبدالعزیز لراغله، ورته وی بس مونږ دغه سي تسلیم یو. مونږ خو اسلام ډېر عجیبه مزه بولیدو، یعنی زمونږ فتح کړي خار نه تاسو فوجونه واپس بهر کړو، چې اسلامي اقدار ته مو قتل، اسلامي حکم ته مو قتل. نو دې ځای نبی علیه الصلاة والسلام هم دی ته ویې کلمه ووایې، نه وایي جزیه ورکوي، جزیه هم نه ورکوي نو بیا جنگ ته تیار شي. اسانه خبره څوک دا نشي ویلی چې لا اکراه فی الدین، دا خو زبردستی وه په دین قبلولو کې نه. ستاسو ملک هم فتح کړی دی، کلمه ووایي بس مونږ سره یو شان یې، جزیه به درنه نالو، خو که کلمه نه وایي نو بیا به جزیه ورکوي. نو مجبور یې خو نه کړه، بس ورته وی ټیک ده مه قبلوئ، جزیه ورکوي. د نصارا په آپس کې مشوره وکړه، شروحبیل عبدالله بن شروحبیل، جبار بن فیض، حیات بن قفص، دای د نبی علیہ السلام خدمت کې راولېږل. دی خلکو د عیسی علیہ السلام الوهیت ثابتولو دپاره چې دا د خدای زوی دی یا خدای دی یا ثالث ثلاثه یا یعقوبیه نسطوریه وغیره، درې قسمه فرقې دي عیسایانو کې، ډیر بحث او تکرار یې وکړ. او په دغه وخت کې دا آیت د مباهلې چې ونو دا نازل شو، حضور علیه السلام د مباهلې دعوت ورکو، او خپل هم حضرت فاطمه او حضرت علی او حسن او حسین دا ځان سره کړ مباهلې ته تیار شو. شروحبیل چې ونو د ملګرو ته وګوره دا نبی دی، دی سره که مباهله شروع کړه نو ټول هلاکیږو، بس د دوی چې کوم شرطونه دی هغې مطابق صلح پکار ده. ټولو په دې اتفاق وکړو، نبی علیه الصلاة والسلام په دی جزیه مقرر کړه، دی جزیه ورکړه او بس روغه وشوه. نو تعالو ندو وابنانا وابناکم ونسانا ونساکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتهل. باب افتعال نمدار ازی ابتهل نبتهلو، ابتهل یبتهلو ابتهالا، نو نبتهل. او دم فعالی نمرازی د مباهلې معنی ده الدعاء بالتزرع، عاجزی سره دعا کول مباهله ویم دی ته. ان هذا لهو القصص الحق، په تحقیق سره دا خبر د عیسی علیه السلام چې دی، ان هذا الخبر لهو القصص الحق، دا قصه رشتونی دا. نو دا قصص مصدر دی په معنی د بیان، دا بیان رشتونی دی. شیعگان دلته یو غلط استدلال کوي، د دې واقعې نه کوي.
وای د حضور علیہ الصلات والسلام صرف یو لور و دا درې نور لونه تاسو ځان نه جوړی کړی دي، وای کچری نورې وې نو هغه به مباهلې ته راغوښتې وې. اوس چې نید راوستي څوک نو د هغې نه خو دا مراد نشي اغستی چې دا نشته، لکه یو بنده چرته لاړ او ځان سره یو زوی بوته نو خلک به ورته وي نه ته دروغ وایي ستا یو زوی دی، نو شیم باطل دی استدلال یم عجیبه باطل استدلال دی. داسې خو د حضور علیه السلام درې زامن وو هغه هم نه دي راوستي. نو د هغې خو هم انکار نه شي کېدی چې د حضور علیه السلام کې نظامن نو درې زامن یې نه یو راوستي، نو انکار خو نه لازمیږي. اصل کې ځان پویل غواړي دا د نجران عیسایانو سره چې کومه مناظره مباهله شوه دا په 9 هجری کې شوه، 9 هجری. او د نبی علیه السلام یو لور حضرت رقیه د بدر په موقع باندې په 2 هجری کې د هغې وفات شوه دی، نو ام کلثوم په 8 هجری کې هغې نه شپږ کاله بعد. یو بنده وفات شوی دی نو مباهلې له څنګه راولي؟ نو د هغه استدلال باطل دی. وما من اله الا الله، نشته معبود موجود الا الله مگر یو الله دی. وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، پتاکی سر الله چې د غلبې والے د حکمت والے دی. فَإِن تَوَلَّوْا کچری دی مخواړو عن المباهلة د مباهلینا یا عن القول العبودیتی عیسا، نو فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ، نو پتاکی سر الله تعالی عالم دی په فسادیانو باندې. قل تورت وایا، دا ادب المبلغ، آداب د مبلغ ذکر کئی، سوک تبلیغ کئی دا غی آداب. یا اہل الكتاب، اہل کتاب تعالی و راشی تاسو الی کلمتن، ندی ما قبل سر ربط دادے چه مناظرہ کی کلدی تا شکستو شا و مباہلین انکارو کو، نو اللہ مخ کیو فرمائل چی یہودی و عیسائیان دوار موجود دی، نو کلاو دوارو لدعوت ورکی. نو قل ورته وایا، یا اهل الكتاب، اهل کتاب تعالی و راشی تاسو الی کلمتن، داس یو کلمې طرف ته سوایم، بیننا و بینکم، چې هغه برابر ده په منځ مونږ او ستاسو کې، الله نعبد الا الله، دا چې مونږ به عبادت نه کوو مگر د یو الله، ولا نشرک به شیئا، او نه به شریکو د هغه سره هیڅ څیز، ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله، او نه برانی سی مونږ کې بعض بعض لرا اربابن خدایان، من دون الله، د الله نه علاوه. راځئ دا آسان دعوت دی، داسې کلمې ته راځو چې هغه زمونږ ستاسو مینځ کې شریک کوي چې الله نعبد الا الله، د الله نه علاوه به د بل چا عبادت نه کوو. ولا نشرک به شیئا، اگر سره بسوک شریکم نه جوړو. ولا اتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله، نه به جوړی مونږ کې بعضې بعضو لره خدایان د الله نه علاوه. فان تولوا عن التوحید، که چېرې هغې مخ واړو د توحید نه، نو فقولوا، پس وایي تاسو، اشهدوا باننا مسلمون، گواہ اسے چھ بتا کہ سرمنگ اطاعت کون کیو. یا اہل الکتاب، اہل کتاب، او شکایت اول لے، یا اہل الکتاب، اہل کتاب، لم تحاجون فی ابراہیم، ولی تاسو جگڑا کوئی ببارد ابراہیم علیہ السلام کی، وما انزلت التورات والانجیل الا من بعد، نے نازل کڑے شوی تورات او نے انجیل مگر پس داغنا.
التورات بعده بألف سنة. تورات دی ابراهیم علیہ الصلات والسلام نا سل کال بعد نازل شوی دی، زر کال بعد. والانجیل بألف سنة، نو انجیل دا غنا 2000 کال بعد. نو هغه به د دې څنګه تابع کیږي؟ دا خو د هغه نه بعد نازل شوی دی. وما انزلت التوراة والانجيل الا من بعد، نه نازل کړی شوی تورات او انجیل مگر پس دا غنا. افلا تعقلون، آیا تاسو کې ولی عقل ناراضی؟ ما کان ابراهیم یهودی ولا نصرانی، ها انتم ها اولای حاججتم، او ری تاسو خلق حاججتم او جگڑا کوئی تاسو فی ما لکم به علم، پاغس کی چه تاسو در پاغی کی علم شتنو، فلمتو حاجون فی ما لیس لکم به علم، بیا ولی جگڑا کوئی تاسو پاغس اس کی چه تاسو در پاغی کی علم نشتا. والله یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ پوئی گی او تاسو نپوئی گی. ها تنبیه دا پارا دے دی چه هاولائی دا الذین پا معنی که دے، او حاججتم دا دا دے سیلا دا. بعضی وی چه حاججتم جملے مستانف دا، چه داغی بنا پا دیتی رشوی جملہ باندے دے. ولی کٹ کوئی دا، ولیکن کان حنیفا مسلما، لیکن دیو حنیفا مسلما ای منقادا للاعتقادات الصحیحة. وما کان من المشرکین، او نو دید مشرکانونا. ان اولا الناس بابراهیم، پتاکیک سرا اولا الناس پخلقو کی ابراهیم علیہ السلام بارکی، للذین آغا کسانو اتبعوهو، چاچ داغ تابیداری کڑے وا. نو پخلقو کی اولاد ابراہیم علیہ السلام سوگ دی، اللہ الذین اتبعوه فی زمانی ہی، چاچ داغ تابیداری کڑے وا پا زمان داغ کے. وَهَذَا النَّبِيُّ فِي هَذَا الزَّمَانِ، او پا دے زمانہ کے دا نبی علیہ السلام دے. وَالَّذِينَ آمَنُوا، او آغا کسان چاچ ایمان راوڑ دے پا دے قرآن او پا دے پیغمبر باندے. وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُؤْمِنِينَ، او اللہ تعالیٰ کارساز دے دا مومنانو. وَدَّ طَائِفَةٌ مِّنْ اَهْلِ الْكِتَابِ، خوخی او ڈل دا اہل کتابونا. لَوْ يُضِلُّونَكُمْ، دا شکایت ثانی دے. خوخی او ڈل دا اہل کتابونا، لَوْ يُضِلُّونَكُمْ، جی کچھر تاسوی گمراکڑی بشبہات الیہودیتی، بشبہات یہودیو باندے. ابراہیم علیہ السلام بارکی جی کم شبہات دا غیر آزی چھ پاغی بانی تاسو گمرا کی. نودت طائفتن، رب تیدے ما قبل سراغ دا دے چھ برد آلی کتاب لدعوت بیانو، اس ور پسید آغی دے شرارتونو بیان دے. اللہ فرمائی چھ دا خلق بسی ایمان راڑی. طائفتن یہودیان مراد دی، دی عمار، حزیفہ، معاز، دی لے یہودیت طرف تا دعوت ورکڑو. ود الطائفتم من اہل الكتاب لو یضلونکم وما یضلون الا انفسهم، نشی گمراہ کول دی مگر خپلو زانون لرا. وما یشعرون، و دی شعور نلری. یا اہل الكتاب، یا اہل الكتاب، اے اہل کتاب. دلتا نا منکرین نبوت تا خطاب دے، لِمَ تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ، وَلِ تَاسُ إِنْكَارْ كَوِدَ آيَاتُنُ دَ اللَّهِ. وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ، اَيْ تَعْلَمُونَ أَنَّ مُحَمَّدًا نَبِيٌّ مُرْسَلٌ،
تشهدون اي تعلمون ان محمدا نبی مرسل چې په تحقیق سره نبی علیہ السلام محمد علیہ السلام نبی مرسل لے انتم تشهدون و انتم او انتم تعلمون دین چرته داونه غنل شي ک چری دی اقرار حق نکی انتم تشهدون یا دی تعلم نوی انتم تعلمون ک اقرار حق نکی یا ور تعلم نوی نو بیا گنی دی د پاره کفر جائز دی نا ک اقرار حق کو او علم ورته نوی نو کفر جائز نه دی ګوره وجه دا ده چې کفر د خپل ذات په اعتبار سره قبی فعل دی پوهیږي نه پوهیږي خو کفر دی نه قبلیږي هر حال کې دا ناجائز دی البته د علم او اقرار نه بعد کفر اختیارولو کې ملامت نورم ډیر دی بیا یا اهل الكتاب اهل کتاب لم تلبسون الحق بالباطل ولخلت کوي تاسو حق لرا باطل سرا اي الا موسى ولحق متلبس کوي د باطل سرا وتكتمون الحق او پټوي تاسو حق لرا اي نعت محمد صلى الله عليه وسلم وانتم تعلمون انه حق او تاسو تخبط دا چه دا حق دے وقالت طائفة من اهل الكتاب وی او ڈلی دا اهل کتاب ہونا آمنوا بالذی ای بالقرآن الذی وقالت طائفة من اهل الكتاب ربط دما قبل سرس دے اغداد چه برو چه اهل کتاب یو طائفة تاسو خویول غواڑی خویم اوس د دې د هغه خویولو طریقه بیانې هغه دا چې عبد الله بن سیف عادی بن زید او حارث بن عودیه دا د یهودو مولیانو هغه د خپلو چمچو له سبق ورکو چې دروازه په شورو کې زبانی مسلمانان شي سحر کې وایي بس یاره بس دا مسلمانی خو ډېر خشې دی او اسلام خشې دی مسلمانان شي او چې کله ماخام شي نو بیا وایي یاره اسلام کې څه خوبي و نه مونده نو زه کم پرېښودو دا به ووایي چې اسلام کې راته څه ښکلی شی په نظر رانغې نو چې دا کله تاسو ووایئ نو چې دا کم خلک نوي مسلمانان شوي نو هغې ذهن کې به هم راشي چې یاره دا سړی به خبره صحیح کوي دا ډېر پویه خلک دی ګوره ښه کلمې ویلې وه او بیا یې پرېښوده خو څه چل به وي که نه نو دا تعلیم یې ورکو دا طریقه یې خوله وقالت طائفة من اهل الكتاب یو ډلې د اهل کتابونه آمنوا بالذی ایمان راړی ای بالقرآن الذی انزل علی الذین آمنوا پاغه قرآن باندې چې نازل کړی شوی دی پاغه خلکو چا چې ایمان راوړی دی وجه النهار د ورځې په شورو کې وجه النهار یول نهار د سهار په وخت کې وکفروا آخره او انکار وکړئ د هغې په آخر کې لعلهم یرجعون خایږي چې دی رجوع کی وکفروا آخره لعلهم يرجعون او هغې دا بدرې د غلو اوبو څکه نو ټیک به شي وجه النهار هم درته دا وایي ومې درنه اوري شاګرد دیم جوړېږي بیا دا م وایي لکه د هغې هغه خوند نه ورکوي نه پوهېږي پرې نو ځکه مونږ نه وایي که نه چې زمونږ سبق ته څوک ناست دی یا پنج پیری دی خو د هغه په سبق نه پوهېږي ځکه مونږ ته ناست دی که نه وایي چې هغه سره اول دوره وکوي نو بیا خلکو ته ښایي سبق
ابتدائی نهار دای د وجه سره زکه تعبیر وکړه چې د ملاقات په وخت کې د ټولو نه اول په مخ باندې نظر پریوزی نو وجه النهار وي ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم او تصدیق مکوئ مگر داغه چا چا چې تابعداري وکړه د دین ستاسو ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم او تابعداري مکوئ تاسو ایمان مراړی تاسو الا لمن مگر پاغه چا باندې تبع دينكم چې تابعداري وکړي د دین ستاسو ولا تؤمنوا تعلق چې د ايوتا احد مثل ما اوتی تم سره دې او په دې مینس کې دا جمله معترضه ده اوس په دې خوشاله وو سي چې دا اشاعت والا مماتیانم چې دین غي زمونږ سبق ته ناستي ټول دا خپل غزه کنه اوري چې هغه ټول رضا ورته د پلار کیسه کوي مونږ ورته قران وای دا دې چې وای چې تاسو اغله خامه خبر شي دې کې مطلب دا دی چې غنه داغه د پلار کیسه زده کوي نو توتیا کیسه ته نه زده کوي او دا بټوی هغه ته زده کوي او سپای چې به می خرا وست دا غې ته نه زده کوي فوتبال هغه ته نه زده کوي بیرورو هغه ته زده کوي مونږ ورته وایو نه دا قران خه دغه نه زده کوو وکفروا اخره لعلهم يرجعون ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم نو ولا تؤمنوا ایمان مرا اړی تاسو الا لمن نو لا تقروا د دا تؤمنوا په معنی د تقروا یا تصدیق مکوئ اقرار مکوئ د چا الا لمن تبع دينكم مگر دا هغه چا چې تابعداري وکړه د دین ستاسو قل تو ورته وایا دا اوس هغه وای کنه ولا تؤمنوا اقرار مکوئ د هغه چا الا لمن تبع دينكم مگر چا چې تابعداري وکړه ستاسو د غړې ولا تقروا دا غی اقرار مکوئ تصدیق مکوئ ووریتنه حق وای لیکن تصدیق به نه کوئ الا مگر دا غ چا لمن تبع دينكم چې ستاسو دې باطل عقیده لمن تبع دينكم ستاسو دې باطل عقیده تابعداري وکي قل تو ورته وای پاک حبیبا دغه ظالمانو تور مخ ته وای چې ان الهدى هدى الله پتا کې سره هدایت چې دیغه الله پلاس کې دی د الله هدایت ته هدى الله طریقه چې دا غدا الله طریقه دا ستاسو د دې غریب نه دا قل ان الهدى هدى الله ان يؤتى احد مثل ما اوتيتم او دا هر څه د دې د پاره دی چې بل چاته هم ولې ملاو شو ان یو تا حد مثل ما اوتیتم بل چاته ولې ملاو شو دا مسند او یو حاجوکم عند ربکم یا خو بدی بیا دا مؤمنان به جګړه کوي تاسو سره په نیز د رب ستاسو تاسو تبوی چې ظالمانو توحید په نوم هم ډېر خلک گمراه کړو په خپل هم گمراه وي غمزان سره گمراه کړو احد مثل ما اوتیتم روح المعانی تفسیر کبیر قرطبی وغیرہ کی دی چی ایو تا احدن دا دی یهود مقوله دا او لا یومنون سر دی تعلق دی یعنی دا ندی منل پکار چې څوک بل څوکم بل چالم آغا سور کړی شي لکه تاسو لچې در کړی شو او دا ممنی چې تاسو غالب راشي د حق په تعیین کې بل چا باره کې دا ممنی دویم قول دا دی چې دا د الله مقوله ده یعنی دی وی
چې بل چاله د مور کړی شي په مثل د هغې لکه تاسو له درکړی شوي دي. مثل ما اوتیتم او یحاجوکم، دا او یحاجوکم چې دی دا ان یؤتا باندې عطف دی، او د یحاجوکم دا ضمیر چې دی نو دا احدون طرف ته تاویږي. اوس دې ځای به اشکال دار شي چې احدون خو مفرد دی، نو موږ وایو او د مفرد خو معنی د جمع ده، ضمیر ورته تاویدی شي. او جمع معنی ولی ده؟ ځکه چې په دایره نفی کې واقع دی. مطلب یې دا دی چې د خپلو خلکو نه علاوه په بل چا باندې اعتماد نه کول، د خپلو خلکو نه علاوه چې ستاسو غوندې شاتیان وي، شریان وي، د هغې نه علاوه په بل چا اعتماد نه کول، ځکه چې بیا مسلمانان په تاسو باندې په حجت حق کې غالب راشي. د بل چا اوری اوری دی او خور ته حق کاری خو منی، ځکه نه چې مسلمانان به په حجت حق کې بیا غالب راشي. قل ان الفضل بيد الله، وای ورته پاک حبیب چې په تحقیق سره فضل د قرآن چې دی او د توحید او د اهل سنت والجماعت دا په ید الله، د الله په قدرت کې دی. قل ان الفضل ای القرآن والتوحید و اهل سنت والجماعت، دا کوم فضل الله تعالی چې په مونږ او تاسو کړی دی چې هغه قرآن دی، توحید را کړی دی، اهل سنت والجماعت سره منسلک کړی یو، نو بید الله دا په قدرت دا الله په قبضه دا الله کې دی. یوتی ہی من یشا، ور کوي چال رې چې وغواړي. ډیر خلک ټول عمر د بدرغه غنده وبوس کې، لیکن الله یې نه ور کوي. والله واسع علیم، الله تعالی وسعت والده، علم والده. یختص برحمته من یشا، دا شاهی اعلان دی. یختص برحمته من یشا، خاص کوي الله په خپل رحمت سره په خپل دین سره چال رچ وغواړي. والله ذو الفضل العظیم، او الله لوی فضل والے دی. ومن اهل الكتاب، او د اهل کتابنا. من ان تأمنه بقنطار، او ډیر دی کی اشاره سره طرف ته د خیانت په اموالو کې دی. کما خانو فی الدین، لکه دین کې چې دی خیانت کړی دی، داسې اموالو کې هم دی خیانت کوي. کویت نہ سمر کجور راغلی رټول دی اخری ظالمان ځان لا خرسه کی دین کې سمر خیانت. هغه اوس تفصیلی بحث ته چې په دین کې سمر خیانت کوي، موږ نه په سبق پاتې کیږي. ته خوشګار دی دغه تا. من ان تامن هو دالی کتاب، ون من ان تامن هو کچری ته پاغ باندې یقین ساتي بقنطار، دیو خزانی یو ادیہی الیکا، نو هغه به تا واپس کی، لکه عبداللہ بن سلام دا هغه ملګری. ومنهم من ان تامنه، او بعضی بکی داسی دی که چرتا پا غبان اعتماد و سات بی دینار، دیو دینار، نو لا یو ادیہی الیکا، نبی واپس کی استا طرف تلک کعب بن اشرف تو گورا، الا ما دمت علیه قائما، مگر دا چتا ہمیشہ دا غب سر باندی ولاری. اس و من اهل الكتاب، من ان تامنوا بقنطار يؤديه اليك، دا خبره پکې شوې ده. نو آیا د یو غیر مسلم خ اوصاف او مدح کول صحیح دي او کنه دي؟ دا خ اوصاف او مدح شوې ده دې ځای کې. کلو یو خزانم باز اهل کتاب سره تا امانت کې دي، نو قران وایي چې يؤديه اليك، هغه به درته واپس کوي.
جواب دا دی چې یو سیز قبلول جدا شی دی او داغه مدح کول جدا شی دی. مدح کول سره دا لازم نه راځي چې داغه د الله په نیز باندې مقبول هم دی. داغه فائدہ په دنیا کې ورته نیک نامه ملاویږي او آخرت کې به د عذاب کمی وي. نو مدح سرا دا نه متعین کیږي چې ګنې دا مقبول شو. الا ما دمت علیه قائما دی آیت نه امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ استدلال کړی دی چې دائن ته دا حق حاصل دی چې هغه د مدیون نه خپل حق وصولولو پورې هغه پسې لګېدلی. تفسیر قرطبی کې دې ذکر شته ذلك بانهم قالوا ليس علينا في الاميين سبيل دا خیانت پدی وجہ بانهم قالوا جب تاکک سر دی بوی ليس علينا في الاميين سبيل ليس علينا نشته په مونږ باندې د دې اميانو د مالونو بارکه اموال عرب بارکه سبيل سبيل الزام ويقولون على الله الكذب وای دی په الله باندې دروغ وهم يعلمون او دی خپویږي چې انهم کاذبون چې دا دروغجن دي. دی ټولو ته خپته ده چې دروغجن یو ځکه قرآن غلط وای چرته لفظ د قرآن دی صحیح نه که نه معنی غلطه کوي مطلب یې غلط بیان یې عمل یې پې غلط دی. بلا من اوفا بعهده واتقا بلا من اوفا بعهده بلکې چاچی پورا کړه وعده خپلا واتقا او یرید عن نقض العهد او من الخیانت د نقض عهد نو یرید او د خیانت نو یرید. دا من اوفا بعهده دا جمله مستانفه ده او عهده کې دا هی ضمیر چې دی الله طرف ته تاویږي او راتلونکي آیت کې به عهد الله چې راغلی دغې سره دا خبره نور هم مضبوطیږي. نو من اوفا بلا من اوفا بعهده واتقا فإن الله يحب المتقين نو په تحقیق سره الله تعالی خوخی متقیان لرا. ان الذين يشترون بعهد الله په تحقیق سره هغه کسان چې هغه یشترون خرسی عهد د الله لرا بنقض عهد الله عهد الله ماتی و ایمانهم ثمنا قلیلا او خپل قسمنا دام خرسی د لغونه پیسو بدله کی اولایک د خلق جی لا خلاق لهم فی الاخره دی د پاره به سنوی په اخرت کی دی د پاره به سنوی په اخرت کی. اصل کې دی شان نزول چي دی دا د خلق مبارک نازل شوه دی چا چې تورات کی تحریف وکړو او د نبی علیہ الصلات والسلام صفات په تورات کې بدل کړو او رشوت په حاصل کړو د مسلمانانو د خی عقیدې رد وکړو په هغه پیسې حاصل کړې د ډیرو ملکونو نه نو اولئک لا خلاق لهم فی الاخره دی د پاره په جنت کې سنشته. ولا يكلمهم الله بكلام الطيب خبر بنه کوي دي سره الله تعالی خپل خبر کول. ولا يكلمهم الله خبر بنه کوي الله ور سره په دې موږ مخکې باس کړی دي. ولا ينظر اليهم او نظر بنه کوي دي تا بنظر الرحمت يوم القيامه پورز د قیامت. ولا يزكيهم
او نبا پاکی دی لرا ولهم عذاب علیم او دی دا پارا عذاب دردناک دے و ان منهم لفریقا دا دے خواکی کلی کی کمشی درس لراشی گور راغلی غلی سبق زمونگا وری ٹول راغلی غلی اگر تاسی سر خوزے یو دے خوائزان تا موبائل لگولی سبق زمونگا وری زدکڑ با کم دے نکی و ان منهم لفریقا او پتاکک سرا دین یو ڈل دا سید دی یہودیان یلون السنتهم بالکتاب جب بتا وی را تا وی پا کتاب باندے لتحسبوه من الکتاب چی تو گمانو کی چی دا دا اللہ کتاب دے وما هو من الکتاب دا با دا اللہ کتاب نی دا دے سبل سوئی و تبر و تاوان و یقولون هو من عند اللہ او دی وی چی دا دا اللہ دا جانب نا دے وما هو من عند اللہ اگر کم قرآن چی دا اللہ دا جانب یا غدان دے ذکر اقرأ القرآن بلحون العرب واصواتها رتل القرآن ترتیلا اللہ سنگ تلاوت کری اللہ وی رتلناه ترتیلا نبی علیہ السلام تم وی رتل القرآن ترتیلا دیتا وی راتا وی ندا خدا اللہ غی کتاب نشکن ویقولون علی اللہ الكذب او دغ خلق چیدا پا اللہ بان دروغ جوڑی وهم یعلمون انہم کاذبون دی پخپلک خپوئی گی چی دروغ جندی خپوئی گی خو نپوئی گی وما كان لبشر ان يؤتيه الله الكتاب وما كان لنبي دا عصمت انبیاء طرف تا اشارہ دا ندی مناسب یو بشر لرا ان يؤتيه الله الكتاب دا چی ورکڑی اغلا اللہ کتاب والحکم والنبوت او حکمت او نبوت شان نزول دے دا دے چی نجران دا وفد موجود گئے کہ بعض یہود و نصارا ویلیو نبی علیہ السلام تے وے محمد وے تغواڑی چھے منگا ستا دا سی پرستی شکور لکا نصارا چھے دے عیسیٰ ابن مریم تا سجدہ کی نبی علیہ السلام ورتوے معاذ اللہ منگ دے غیر اللہ بندگی نکو نبل چالا دے دعوت ورکو اللہ منگ دے کار دا پار نیو رالی گلی منگ شخصیت پرست نیو ہر خبر سے با خبر منگوی دغا شخصیت پرستی نکو دا یا تون نازل شما کانا لی بشر ندی پکار یو بشر لرا ایوتی اللہ الكتاب چی اللہ کتاب ورکڑی والحکم والنبوة حکمت و نبوت ورکڑی علم فهم ورکڑی ثم یقول للناس بیا خلقو توی چی کونو عباد اللی من دون اللہ شیطا سو عبادت کا ان کی ماد پارد اللہ نا علاوہ ولیکن کونو ربانیین لیکن سب وی خلقو تیقولو لهم کونو ربانیین ربانیین جوڑ شی بما کنتم تعلمون الكتاب پسبب داغی چتا سو تعلیم ورکوی خلقو لد کتاب تعلمون الناس بالکتاب و بما کنتم تدرسون او پا سبب دادی چه تاسو پا خپلم دا کتاب تلاوت کوئی تدرسون ای تقرؤون ربانیین جوڑ شئی الربانی دا دا رب نا رب تا اسم منصوب دے دا الف نون پا کی زائد جوڑ شوی دی ربانیین ربانیان دا اصل کے ربانی دے اور ربانی چاہتا ہوئی چھ سوک اللہ و داغد دن اطاعت دا مضبوط ہے سرنیون کی حضرت حسن فرمائی چھ ربانیین علماء فقہاء امت تویلش بعض ویلی دی چھ علماء معلمین چھ دن دا ربانیان دی بعضی وی ربانی عالم با عمل تویلش وَلَا يَأْمُرَكُمْ
او حکم نه کوي تا ته ان تتخذ الملائکه دا چې راونیسې ته ملائکو لره و نبیین او انبیاء لره اربابا خدایان ایا امرکم بالکفر ایا حکم کوي تاسو ته په کفر سره بعد اذن تم مسلمون پس دا غنا چې کړه تاسو اطاعت کو مسلمانان و انبیاء و لما اتیتکم من کتاب و حکمه لما آتیتکم چه خام خادر کم بتاسول کتاب و حکمت ثم جاکم رسول بیا براشی تاسول یو رسول دوز دلتا ندا ما کان لی بشرین دی اول بیا وید خد اللہ میساق النبیین ندا ما کان لی بشرین چه دی دا دی ما قبل سر ربط داو چه ابو رافع یهودیو چه نبی علیہ السلام ہوئی چه عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ بنده دے معبود نده عزیرم دا اللہ بنده دے نو اغیی ہوئی وی ولی زان تا تاسو رب وائی نو اللہ دا غی ردو کو وما کان لبشر نکونو عبادل لی غیوی چه دا ارباب دی اللہ ردو که چه نا کونو عبادل لی دی وی او دیزه کی چه دن رب داد سب کل غایات وغیره که دی دخد اللہ میثاق النبیین نا دا ما قبل سر ربط سده چه اے یهودیانو مشرکانو تاسو نبی علیہ السلام بانی ایمان نراری حالان که معصوم پیغمبرانم پا حضور ایمان رارو مکلف دی انبیاءو ندا وعدا غستل شوی دا اگوری مصدقا لما معکم اذ اخذ اللہ میثاق النبیین انبیاءو نے وعدا غستل دا پا دیکھ دو قول دی تفسیر خازن کی دی چھ عالم ارواح کی وعدا غست شوا دا میثاق النبیین دا عالم ارواح اگا وعدا ورتا یادی دویم تفسیر چھ دے تبری وغیرہ کی دی چھ کلم نبی دنیا تا مبعوث شو نو اغن ودا وعدا غست شو چھ حضور بانی ایمان راڑل دا غمدد کول والمتبعین تدا تاکید کول چھ دا غی پا زمانہ کی کدے راغنو ایمان با پی راڑی و مدد بے کئی اس دیزے یہ سوال جوڑی گی دا چی او بند دنیا تلا راغل ندے او پاغبان ایمان راڑل ممکن دی ٹک ددا خو ممکن دی خو آیا داغ مدد دراتلو نمخ کی دیشی یو بند لا راغل ندے نو ٹک دے ایمان دے پی راوڑا چی منی ہے مدد بے دمخ کی نسنگا کے دی جواب دا دے چھ دا دا نبی علیہ السلام جلالت شان بیانولو دا پارویل شوی دی چھ دا غم مدد کولم ستاسو زی مداری دا ثم جاکم رسول مصدق لما معاکم چھ دے تصدیق کون کے دا غم کتاب کم چھ تاسو سر دے لتؤمنن نبیہی ولتنصرن تاسو بخامخا پا دی ایمان راڑے وخامخا با دا مدد کوئی قال ااقررتم اللہ ورتو فرمائے لا تاسو اقرار کوئی واخذتم على ذلك مصری واخذتم ای قبلتم او قبلوی تاسو پدی باندے وعد زما اسری عهد زما قالوا اقررنا دیوی چا مونگ اقرار کو قال فشهدوا انا معكم من الشاهدين نبی علیہ السلام ورتو فشهدوا تاسو گواہ وسی وانا معکم من الشاہدین اوزم تاسو سرد گواہانو نیم فمن تولا بعد ذالکا پس چاچ مخوارو پس ددغینا نفولائی کوم الفاسقون نو دغ خلق بیا فاسقان دی دی دو تفسیر دی فمن تولا بعد ذالکا سوک چی نبی نو ددی اعراض اوکنو اغا فاسق شو ای من تولا من بعد ذالکا من غیر الانبیائی من تولا بعد ذالک من غیر الانبیاء دیدے مقدر رہو با صرف من تولا من غیر الانبیاء بعد ذالک پس چاچے مخواڑو دا غیر انبیاء نا پس دا غینا
او دویم قول داده پس چاچی مخواڑو چاچی اعراض کو دی پیغمبرانو نانو اغا فاسق دے انبیاءو کی چی چادا سے اکڑو نوم فاسق دے که غیر انبیاءو کی نوم فاسق دے یعنی انبیاءو تم یو تنبیح دے زی ملاوی گی چی انبیاء معاذ اللہ انبیاءو دا شایع نشان ندی چی دی نبی علیہ السلام انکارو کی افغیر دین اللہ افغیر دین اللہ آیا پس علاوہ دین دا اللہ نے یبغونا دی تلاش کی ولہو اسلاما من فی السماوات والارض و داغی طاعت کی سوک چی پاسمانونو کی دی او پزمکو کی دی طوعوں و کرہا پا خوخاو پنا خوخوانی ویلیہ یرجعون وغ طرف تبرجو کی دیشی نو فمن تولا بعد ذالکا من الانبیاء او غیر الانبیاء چاچے مخوارو پس دا دغن دا انبیاؤنا یا دا غیر انبیاؤنا نو فولائک هم المناقضون فاسقون ای مناقضون نو دا وعدہ ماتون کی بش یو تفسیر کے منافقون مرتویل شوی دی قلت ورتو ہے آمنا باللہ منگ ایمان راوڑ دے پا اللہ باندے وما انزل علینا و پاغ کتاب کمچے پا منگ نازل شوی دے وما انزل علی ابراہیم او کمچے نازل شوی دے پا ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط و پا اولاد دے دے وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ و النبی جون من رب و پنور انبیاء و دے جانب در رب دے ان اللہ نفرق بین احد منہم منگ تفرقا نراولو پا میانز دے ٹولو کے منگا ویلو چھے بین داخل لے پا حدین باندے معنی دا جمع ورکی یادم دی ونحن لہو مسلمون و منگ دا طرف تا اطاعت کون کیو ومن یبتغیر الاسلام دینا اس دل تا یو اشکال دا غرازی چھے انبیاء بسنگ اعراس کیا وغا بسنگ فاسقان جوڑی گی دا سوال دا چاہ دا مخا جوڑی دیش چھے بھئی تازو قوی چھے انبیاء ہم کے اعراضو کی فمن تولا بعد ذالک من غیر الانبیاء او من الانبیاء نو انبیاء بسنگ اعراض کے یو معاذ اللہ فاسق بسنگ جوڑی گی جواب دادے چھے انبیاء اونا دیسی سکیدل محال دی لیکن دا نبی علیہ السلام دا نبوت دا اہمیت بیانولو دا پارا اللہ ذکر کرل قبل فرض چرے انبیاء ہم انکارو کنو اغمم گنانگاروی دائی پا دی وجہ دا سی ہوئے من حرف شرط تے و جملہ شرطیا فمن تولا او دو جملہ شرطیے پا خارج کی تحقیق ضروری نہیں دے پا خارج کی تحقیق ضروری نہیں لکہ لئین اشرکت لیح بطن عملوکا کی چی دی علا تقدیر الفرض ومن یبتغ غیر الاسلام دینا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا او چاچے تلاش کا غیر اسلام نہ بل دین لرا سوکچے تلاش کے دے اسلام نہ علاوہ بل دین نُفَلَنْ يُقْبَلَ مِنُو ہر گزبت ننشی قبلے دے نو دا دینن دا یبتغو دا دین تمیز دے سوکچے تلاش کی غیر اسلام نہ سشے دینن وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ وَدَيْ بَآخِرَتْ كِدَ نُقْسَانْ مُنْدُنْ كُنَوِي كَيْفَ يَهْدِ اللَّهُ قَوْمَا سَنْ بَيْدَيَتْ وَرْكِ اللَّهِ وَقَوْمْ لَكَفَرُوا بَعْدَ ایمَانِهِمْ چِدَ اِنْكَارُوا كَفَسْ دِ ایمَانْ خَلْنَا وَشَيْدُوا أَنَّ الرَّسُولَ واللہ لا یهدی القوم الظالمین اللہ ہدایت نور کئی قوم دا ظالمانو لا اولائک جزاؤ من علیہم لعنت اللہ دغ خلق چی بدلے دی دا جب تاکک سر اللہ لعنت لے گلے دی پدی باندے علیہم لعنت اللہ پدی لعنت دا اللہ تعالی دی والملائکت یو دا ملائکو دی والناس اجمعین او دا طول خلقو دی اولائکا دا مبتدائی اول لے جزاؤہم دا مبتدائی ثانی دی اولائک مبتدائی اول جزاؤہم مبتدائی ثانی او دا دی خبر ان علیہم لعنت اللہ دا دوارا چی ملاوشی نو دا اولائک خبر جوڑ شو بل ترکیبی مشتے چی دا جزاؤہم چی دا دا اولائک دا پارا بدلو الاشتمال لے
دا دواړه چې ملاو شي نو مبتدا خالدینا دا د علیهم د هم ضمیر نه حال لے او فیها کې د هانه مراد لعنت ته اولائک جزاء من علی دا اوس د سوره آل عمران 88 نمبر آیت ته دینه معلومی گی دا سی چې د کافر توبه قبلیږي وګوره الا الذين تابوا من بعد ذلك واصلحوا فان الله غفور رحیم آیت نمبر 89 کې دی د کافر توبه قبلیږي دغه چې په دې آیت کې اول کافر ته وعید و ورول شو بیا الا الذين تابوا وی نو استثناء وکړه کم کافران توبه کوي الله باغی معاف کوي خو په دې آل عمران کې دا 90 نمبر آیت ته ان الذين كفروا بعد ایمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم او په سوره نساء کې اتلسم آیت ته په سلورم سپاره کې اتلسم آیت دین صریح دا معلومی گی چې الله د کافر توبه نه قبلی نو بظاهر تعارض شدل توی چې توبه قبلی گی دغه دو آیاتونو کې وای چې نه قبلی گی جواب ادا دے بیان القرآن کې دا جواب شته چې کافر کچری د خپل کفر نه توبه وکړه او اسلام راړ نو قبلی گی با لیکن که کافر پخپل کفر باندې موجود وی او توبه کوي نو دا کو توبه بنه قبلیږي ځکه چې توبه عن المعاصی د پاره ایمان شرط ته او دا په کافر کې مفقود ده د ایمانهم ان الذين كفروا بعيسى بعد ایمانهم بموسیٰ پس دی ایمان د دینا چې موسی علیہ السلام راوړو ثم ازدادو کفرن بمحمد بیا دی زیاد شو په اعتبار د کفر سره په محمد علیہ السلام باندې لن تقبل توبتو مرگز به دی توبه نشی قبلی دی نو اذا ماتوا على ذلك ان اولئك هم الضالون کله کدی مړ شو په دغه باندې نو دا گمراهان دي ان الاسلام ان الذين كفروا وماتوا هم كفار په تاکي سره هغه کسان چې کافران دي مړ شو دا کافران نو فلن يقبل من احد ملء الارض ذهبا ارګز باندې شي قبل دې دې کې یو کس نه دزم کې ډکون په مقدار سونا ولو افتدا بي اگر چې دا دې فدیه کې ورکي کدا ټول ازم کې د سوني ډک کې الله له ورکې نه وقبلي اولئک لهم عذاب علیم دی د پار عذاب دردناک دی او مالهم من ناصرین نبوی دی د پار مدد کون کی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون رب د ما قبل سره دا دی چې په ما قبل کې بیان د عدم مقبولیت د انفاق دی او دلته مقبولیت د انفاق او ذکر کوي دلته وی لن تقبل دلته وی لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فان الله به عليم دا آیت چې څنګه نازل شو نو حضرت ابو طلحه خپل مشهور باغ چې مسجد نبوي مخې ته و باغی کې بیرحا کوی هم د حضور مشورې سره وقف کو سبانه بل ورځ د هفتې د ورځې نه به ان شاء الله جمعات کې شروع کوو درس کم ملګری چې کوم کوم علاقو کې یا کلی کې یو ځای بل ځای نه راتک غواړي نو د خالی په ورځ به سهار 8 بجې ان شاء الله جمعات کې درس چالو کوو غالبا پابندي اوچته شوه د خالی د ورځې نه موږ خو به سبانه خو سبا جمعه و سبق کمې جمعې له تیاری نو ان شاء الله د خالی په ورځ به سهار 8 بجې پل جمعات کې دلته زیده کې جامع مسجد درس خیل زیده ذل ثوابه الته به ان شاء الله د جامع آل صفه زیدی دا درس به ان شاء الله تعالی جامع مسجد درس خیل کې کیږي
پابندی اوچته شوه، نو په دې وجه باندې د خالد ورځې نه به ان شاء الله تعالی د هفته پورس سبا نه بل ورځ مونږ به خپل سبق ان شاء الله تعالی جمعات کې نو کم کم زوینو طلبا یو ځای بل ځای کم راغلی مونږ واپس لیږلو یا کم تلارې بندې وي نو هغه ټول جمعې پورس ماسخوتن لزان را رسول شي، د کلیم چې کوم وي او که د لري لري وي که د نږدو کلو وي نو د خالی ورځې نه هم ان شاء الله تعالی په جمعات کې به درس چالو کیږي. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. دی آیت نازلې دو سره حضرت ابو طلحه خپل مشهور باغ چې مسجد نبوي مخې ته و چې په هغې کې بیریحا کویې هم و نو حضور مشورې سره وقف کو او غریبانانو کې تقسیم کو. زید بن حارثه خپل محبوب اسپه پیش کړه، حضرت عمر خپل محبوب وینځه پیش کړه، عبدالله بن عمر هم وینځه پیش کړه. لن تنالوا البر ما قبل سره یو ربط بلم دی، هغه بیان القرآن کې دی چې اول ذکر و چې کافر کچری د ملء الارض د ځمکې ډکون مقدار څومره سونه وي هغه پیش کړي نو قیامت پر ورځ به هغه نه قبلیږي او نه به دوی ته فایده وي. دلته ارشاد دی چې مؤمن په دنیا کې فی سبیل الله چې کوم خرچ کوي مضافلې دی. دلته د البر صفت محذوف دی، برن کاملا مما تحبون کې ما موصوله دی، من شیئین د دې دپاره بیان دی. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، هرگز نرسیږي نیکی نرسیږي تاسو نیکی ته حتى تنفقوا ترسی حدا پوری چې خرج کی تاسو مما دا غمال نه تحبون چې خوخوی تاسو وما تنفقوا من شیئن او کم چې تاسو خرج کوی سسیز لرا شیئن بمانا اشیاء نو فإن الله بعلیم نو پتاکیک سره الله پاغی باندې علم لرونکی دی. کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل، هر طعام چې دا حلال دی د بنی اسرائیل د پاره الا ما حرم اسرائیل علی نفسه، مگر هغه چې حرام کړی وی اسرائیل علیہ السلام په خپل ځان باندې من قبل ان تنزل التوراة مخکې دینه چې نازل کړی شو تورات. کل الطعام تفسیر کبیر کې دی چې د دې ربط اول الناس به ابراهیم سره دی، چې ابراهیم علیه الصلات والسلام ته نسبت کړو په دې يهوديانو اعتراض وکړو. نبی علیه السلام نسبت وکړو چې زه ابراهیمی یم، نو يهودو اعتراض وکړو، هغه باندې خود وغوخه حرام وه په تا باندې څنګه حلاله ده. د دې جواب چې ابراهیم باندې ټول سیزونه حلالو، تورات نه بعد بعضی سیزونه حرام شو، او د اوغوخه چې و دا خو یعقوب علیه السلام په ځان باندې بذات خود حرامه کړی وه، دا خو هغه نظر منلی و چې کرکون نسا مرض نه ټیک شوم نو کوم سیز چې زما ډېر خوښ وي هغه به نه خورم، او خوښ شی چې و نو هغه د اوغوخه وه. احکام القرآن د امام جساس او روح المانی دواړو کې شته چې داسې نظر منل داغې په شریعت کې او زموږ شریعت کې جایز نه دي، حلال سیز په ځان حرامول. قل تو ورته ووایه فاتو بالتورات ان کذبتمونی، که چېرې زما تکذیب کوئ نو راړئ تاسو تورات فتلوها، استلاوت کوي داغې ان کنتم صادقین، که چېرې تاسو رښتیا ویونکي فاتو بالتورات فتلوها، راړی تاسو تورات او داغی تلاوتو کوي
ان کنتم صادقین کچری ایتا سرشتیا ویون کی فمن افترا علی اللہ الكذبا پس چاچی افترا اکڑا پا اللہ دا دروغو من بعد ذالک پس دا دغنا نفولائک هم الظالمون پس دغ خلق چی ظالمان دی ای الكاذبون علی اللہ دی تکذیب کا ان کی دی دروغ جوڑا ان کی دی پا اللہ باندی قل صدق اللہ ویورتا چی اللہ رشتیا ویلی دی فاتبعو ملت ابراہیم حنیفا پس تاسو تابداریو کئی دی ملت دی ابراہیم علیہ السلام حنیفا چی اغی اکسو دین دی وما کان من المشرکین مثلکم نو اغد مشرکانونا پا مثل استاسو باندی ان اول بیت وضع للناس په تحقیق سره ړومبنی کور چې کوم جوړ کړی شو وضع کړی شو د پاره د خلکو د دې ما قبل سره ربط دا دی چې بره د ابراهیم علیه السلام ذکر و اوس مخکې د هغه تعمیر کرده کور او د تعمیر ذکر دی ان اول بیت وضع للناس په تحقیق سره ړومبنی کور چې وضع کړی شو د پاره د خلکو للذی ببکتا هغه کور دی چې هغه په مکه کې دی مبارکن برکت والا دی وهدل للعالمین او هدایت ورکوونکی دی هدایت والا دی د پاره د عالمینو زید هدایت دی د پاره د عالمینو ببکتا دی ته بکم ویلی شي مکم د بکی معنی دا سٹ ماتول نو چې څوک مونځ کوي نو هغې طرف ته خپل سٹ کګی او د مکی معنی دا نوم دا په خیټه نوم نی دغه نوم څنګه چې بچی ته د نوم په ذریعه باندې خوراک میلاویږي دغسې ټول عالم خلکو ته روحانی خوراک چې دی دا مکی نه میلاویږي دیانند سرسوتی د هندوستان د آریا سماج یو مصنف دی هغه اعتراض کړی دی هغه وایي مونږ بت ته سجده کوو نو کافران شو ځکه بت د ګټې جوړ دی نو تاسو خو هم کعبې ته سجده کوئ کعبه خو هم د ګټې جوړه ده نو تاسو په دې کافران نه شوئ مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه د دې جواب ورکړی دی دا اعتراض په برټفورډ ورته وایي په دې انګلینډ کې یو ځای دی التم دیندوانو یو مندر کې یو پندتو هغه په ما دا اعتراض کړو ما سره د دې عبدالرحمن کاکا مصری چې کوم وفات شوی دی دا هغه نوسی و سلیم او دا دغه او د غلام حیدر حاجي صاحب زوی هم راسره و شهزاده همدغه د قاسم العلوم والخیرات مولانا قاسم نانوتوی دا جواب مې ورکړو هغه پندت غلی و د دې جواب نه ورسره قاسم نانوتوی رحمت الله علیه جواب ورکئ چې کعبه مسجد لهو نه ده بلکې مسجد الیه ده مونږ کعبې ته سجده نه کوو مونږ په طرف د کعبې سجده کوو که کعبه نه وینو زمونږ جهاد دغه دی لکه عبدالله بن زبیر باندې چې حجاج بن یوسف حمله وکړه نو کعبه خو وغورځېده خلکو هغه طرف ته بیا هم سجده لګوله بل مونږ په بل چت باندې یو بیا مونږ هغه طرف ته سجده کوو مونږ څومره لرې یو کم ځای کې یو کعبې ته هم سجده کوله خو لکه هندوانو چې ځان سره بوت ګرځئ مخې ته ایږدي نو مونږ هم ځان ته کعبه مخې ته معاذ الله کې خدا زمونږ سجده کعبې ته نه ده په طرف د کعبې ده چې زمونږ جهت یو وي متعین وي ټول په یو لاین کې یو الله دا یو جهت مقرر کړی دی ته سجده نه کوو مونږ که یو سړی وایي چې
زه قبلی ته سجده کوم کعبه ته سجده کوم کافر کیږي. سجده خو مونږ الله ته کوو په طرف د کعبه وي، مونږ نیت کې هم داسې وایو. وهدل للعالمین، او هدایت ته د پاره د عالمینو. فيه آیات بینات، په دې کې آیاتونه واضح دي. مقام ابراهیم احدها مقام ابراهیم، یو پکې مقام ابراهیم دی. ومن دخله کان آمنا من الذنب والقتل، څوک چې داخل شه دې ته هغه به امن والی وي. ولله علی الناس حج البیت، او د خلکو دپاره په د الله دپاره په خلکو باندې حج د بیت الله دی. من استطاع الی سبیلا، ای علی من استطاع الی سبیلا، په هغه چا باندې چې طاقت لري دې طرف ته د لارې. ومن کفر، او چا چې کفر وکړ، فإن الله غنی عن العالمین، نو په تحقیق سره الله غنی دی، بے پروا دی، عن ایمانهم و صحبتهم، عن العالمین د عالمینونه. قل یا اهل الكتاب، وای ورته چې اهل کتاب، لم تکفرون بآیات الله، ولی تاسو انکار کوئ د آیاتونو د الله. ای الدالتو علی صدق محمد، چې دا دلالت کوي په صدق د محمد علیه السلام باندې. والله شهید علی ما تعملون، او الله گواه دی په هغه عمل باندې چې کوم تاسو کوئ. قل یا اهل الكتاب، ورته وای اهل کتاب، لم تصدون عن سبیل الله، ولی منه کوئ تاسو د لارې د الله نه. لم تصدون الناس عن سبیل الله، ولی خلق منه کوئ د الله د لارې نه. من آمنا، چا چې ایمان راوړی، و تبغونها عوجا، او تلاش کوئ تاسو په دې کې کوګواله. القاء الشبهه، شبهه پکې اچوي. د سبیل لفظ مذکر او مؤنث دواړو د پاره استعمالیږي. بیزاوی وغیرہ کې داسې ترکیبونه شته چې تبغونها عوجن ای لها عوجن، تبغون فیها عوجن، او عوجن مصدر په معنا د مفعول مشته. وانتم شهداء، او تاسو گواہی. وما الله بغافل عما تعملون، ندی الله تعالی غافل دا عمل نه چې کوم تاسو کوي. یا ایها الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا، اے هغه خلکو چا چې ایمان راوړی دی، ان تطیعوا فریقا، کچری تاسو اطاعت وکړ د یو ډلې، ای طائفة من الذین اوتوا الکتاب، د یو ډلې داغې کسانو نه چې چاله ورکړی شوی کتاب. سماس ابن قیس یهودی و، د انصارو د اوس او د خزرج مسلمانانو په منځ کې اتفاق ولیده، نو د بغز د وجې د زمانې جاهلیت هغه اشعار هغوی ته مخې ته کړو، ځکه اوس او خزرج خو اول د یو بل ډېر سخت مخالفینو، نو د جاهلیت د زمانې هغه اشعار یې ورته مخې ته کړو، دی یو بل خلاف بڑکا وکړو. ستاسو نیکه د ده نیکه وجلې، او د هغه نیکه د ده نیکه وجلې، او زړې خبرې ورته ور یادې کړې، حالانکه اسلام دی ټول یو کړو متفق کړو. نو د هغې بیا جګړه شوه، دواړو قبیلو کې اور بل کړ، د جنگ وخت مقرر شو. نبی علیه السلام ته پته ولګېده، نو تشریف یې راوړه او ډېرې خبرې ورته وکړې، معاملې رفع دفع کړه. آپس کې بیا دی متفق شو، هغه ذکر قرآن دی ځای کوي. یردوکم بعد ایمانکم ان تطیعوا فریقا، که چېرې تاسو د یو ډلې من الذين اوتوا الكتاب داغه اطاعت کوي چاله چې کتاب ورکړی شوی، نو يردوكم بعد ایمانکم، هغه به تاسو واړی پس دی ایمان ستاسو نه، کافرین دوباره هم کافران کی. وکيف تکفرون وانتم تتلى عليكم آیات الله، څنګه تاسو انکار کوئ او په تاسو تلاوت کی دی شدایاتونو د الله. وفيكم رسول، او په تاسو کې رسول داغه موجود دی، اي يعظكم، هغه تاسو ته نصیحت هم کوي. ومن يعتصم بالله، چا چې کلکونی زله سلا رسای د الله د دین، نو فقد هدي الى صراط مستقيم، نو پتا کې سره د تلار خو له شواني غلار طرف ته، د رهنمایي شواني غلار طرف ته. ومن يعتصم بدين الله، ومن يعتصم بالله اي بدين الله يا بكلمه الله، ومن يعتصم برسول الله،
نو فقد هدي الى صراط مستقيم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته. ما قبل کې د يهود ته تنبيه وا اوس مسلمانانو ته تنبيه دې زینا ګویا دواړو رکوګانو کې تنبيه د خپلته يهود ته وادلته مسلمانانو ته ده. اتقوا الله حق تقاته. الله نو يريږي چې څنګه دې یاري حق دې داغنا. ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ممړيږي تاسو مگر په دې حال کې چې مسلمانان یې یعنی مرګ نه مخکې د اسلام تیاری وکړي. اوس دې آیت ته وګورئ تاسو. دا د سورې آل عمران 102 نمبر آیت ته نو دی آیت نه معلومیږي چې دا الله تعالی نه دومره ویریږي چې څنګه د یریدو حق دی. او سورې تغابن کې 23 سپاره کې 14 نمبر آیت ته هغې نه معلومیږي چې الله نه دومره ویریږي چې څومره ستاسو طاقت وي. دلته دی چې څومره حق دی هلته دی چې څومره ستاسو طاقت وي. نو دواړو کې بظاهر تعارض راغی. الفوز الكبير والا بهترین جواب ورکړی دی. سی جوابونه ډیر دي. فتق الله حق تقاته کفر او شرک امور اعتقادیه سره متعلق دی. فتق الله حق تقاته امور اعتقادیه او کفر او شرک سره د دې تعلق دی. او فتق الله ما استطعتم د سوره تغابن آیت چې د هغه تعلق د اعمال سره دی. مطلب دا چې د کفر او د شرک په باب کې یعنی امور اعتقادیو کې الله نه داسي ویریږي لکه د یریدو حق چې دی. او په اعمالو کې د خپل طاقت مطابق عمل کوه. او دس طاقت دی وینو کوګنی ته مموکا. قیام باندې د قدرت وینو وکګی نه. قعود باندې عمل وکه. پناسته باندې منځ وکه. پناسته د قدرت وینو وکګی نه. په سملاسته باندې وکه. نو دواړو آیاتونو کې دلته چې حق تقاته دی نو په اعتبار د عقیدې سره دی. او هلته چې مستطعتم دی نو په اعتبار د عمل سره دی. نو تعارض نشته. واعتصموا بحبل الله. حبل نس مراد دے. بعضی وی چی دین تینا مراد دے بدین الله. قرینه دے ان الدین عند الله الاسلام. دویم قول دے چی دین قرآن مراد دے. قرینه سدا وانتم تتلا علیکم آیات الله. دریم قول دا دے چی حضور علیہ السلام تے مراد دے. ولا تفرقوا او تفرقه مراولی. دا د واعتصمو ضمیر مخاطب نه حال دی. مطلب یې دا دی چې اجماع امت مضبوطی سره ونیسئ. دلیل یې دی ولا تفرقوا یعنی داسې فعل مه کوئ چې هغې سره تفرقه پیدا شي. دویم تفسیر دا دی چې خپل میانس کې اختلاف کې مه اوسیږئ. حق نه جداوالې مه راولئ. دریم تفسیر یې دام دی چې څنګه تاسو زمانه جاهلیت کې متفرق وئ. یو بل سره بم جنگ کو داسې مه کوئ. دا درې واړه تفسیر دي. نو یا ایها الذین آمنوا نو واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. تفرقه مراولی
واذکروا نعمت الله علیکم یاد کی تاسو نعمت دا اللہ تعالی پتا سو چه دے اذ کنتم اعداء کل چه وی تاسو دشمنان فالف بین قلوبکم پس یو اکڑل زڑو نستاسو یو والی راوستو پا مینز زڑو نستاسو کے فاصبحتم ای سرتم بنعمتی اخوانا شوی تاسو پا نعمت داغ سرا اخوانا نرونا وکنتم علا شفا حفرت کنار دا دوزخ باندی من النار دورنا فانقذکم منها نتیاتی در کتاسو لداغین کذالک یبین اللہ لکم آیاتی امدارنگی بیانی اللہ تعالی ستاسو دا پار آیاتو نخبل لعلکم تحتدون خائیگی جتاسو لارو ممی ولتکم منکم امت یدعون الالخیر او پکار دے چشی تاسونا منکم ستاسونا امت یوڈلا یدعون الالخیر چی بلن ورکی خیر طرف تا ویامرون بالمعروف او حکم کئی دنے کئی وینہون عن المنکر او من کئی دبدائنا منکم کدا من تبعیزیہ دے زکا چی امر بالمعروف او نہی عن المنکر فرض کفایہ دا حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائل افضل الجہاد الامر بالمعروف والنہی عن المنکر و اولائک هم المفلحون او دغ خلق کامیابی من دون کی دی ولا تکونو کالذین تفرقو مکی پشاندہ اغچا تفرقو بالعداوتی چی غی جدا جدا ڈلیشو پا عداوت سرا واختلفو من بعد ما جاؤم البینات او اختلاف واچو فی الاعتقادات پاقیدو کے من بعد ما جاؤم البینات پس داغن چراغ لدیل واضح دلائل اولائک لوم عذاب عظیم دید پار عذاب لوئے دے یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ پکم اورز باندے یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ پکم اورز چسپین وی باز مخونا و تور وی باز مخونا حضرت اکرم رضی اللہ عنہ فرمائی چی تور مخونا بداغ یہودیانو وی چی کم دبعثت نمخ کے بعثت نمخ کے نبی علیہ السلام امانا لیکن چی کل بعثتو شنو اگر انکار شروع کو تکذیبی شروع کو نو تسود دو جوہ بداغی وی حافظ ابن کثیر اغم فرمائی تفسیر مظہری کے مشتے دور منصور روایتم دے ابن عمر نا مرفوع روایت تے چھے نبی علیہ السلام ابن عباس و ابو سعید خدری نا تپوسو کو چھے دا تبیض وجوہ مصداق سدے سنت والجماعت تے مصداق سدے اہل بدعات منکرین عذاب قبر نبی علیہ السلام فرمائی لی دی چھے پہ یہودو کے 169 فرقی بوی او پہ نصاراو کے 72 فرقی او ای زمان امت کے 73 وی فتح الباری و عمدت القاری کی دی چھے بعض بدا سی بھی چھے داغی افتراق با پا کفر او پا شرک باندی بھی اگئی با ہمیشہ دوزخ کی بھی او چھے دکم و افتراق پا کفر باندے نوینو اگئی با دا سزا سکلو نباد روزی حضور نتا پوسو شو چھے نجات والا با کم بھی نوے فرمائل چھے اہل سنت والجماعت بیا تا پوسو چھے اہل سنت سوگ دی وی ما انا علیہ الیوم و اصحابی چھے زاو زما صحابان انرس پا کم باندی دا اہل سنت والجماعت تے فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ پس بارلاغ کسان چھے تور بھی مخونے دی اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ ایمَانِكُمْ فَيُقَالُ لَهُمَ كَفَرْتُمْ بَعْدَ ایمَانِكُمْ دیتا بوئے لشی آئے تاسو انکار کردے دے کفرم کردے دے پس دی ایمان خپلنا روح المعنی کی دی حضرت اکرام رضی اللہ عنہ فرمائی چھے دینا مراد یہود دی
يهوديانو بداوي چه كيف قوم كفروا بعد ايمانهم ابي بن كعب فرمائي چه دين طول كافران مراد دي عهد اول كي طول منل وخبره درهم قول ده حسن بصري ده اغوي منافق تنا مراد دي جب سر ايمان راڑا و پزڑکی کفرو سلرم قول ده حضرت علی رضی اللہ عنہ ده اغنا من قول دي چه هم اهل البدعاتی پنزم قول ده علامہ بیزاوی ده اغوي هم المرتدون دين مرتد خلق مراد دي هم المرتدون نفرمائي أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فسسكي تاسو عذاب لرا فسبب داغ كفر چكم بتاسكو وأما الذين ابيضت وجوههم أو بارلاغ كسان ابيضت وجوههم چه سپین دي مخونه داغي ففي رحمة الله فرحمت دا الله تعالى كي دي انفيا خالدون دي باميشا پاغي كي تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق دا آياتون دا الله دي چه منگه بيانو پتابان دي بالحق بدليل الحق وما الله يريد ظلما للعالمين او ندي الله تعالى چه رادو كي دا ظلم دا عالمين سرا ولله ما في السماوات وما في الارض الله د پاره غټول سيزونه دي چې اسمانونو پزمکو کړي و الى الله ترجع الامور او الله طرف ته ور تاول شي ټول معاملات من الخير والشر كنتم خير امه اخرجت للناس تاسو بهتر امت یې استل شوی د پاره د خلکو تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر تاسو حکم کوي د نیکه وتنهون عن المنكر او من كوي تاسو د بداینا ما قبل سره رب داد چې بر دا بیان و چې د سالس خلق دی به من کول مخکې دا بیانې چې امر بالمعروف نهی عن المنکر د دې امت فریضه ده د نبوت بوج د امت پوګو اچول شوی دی تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ایمان راڑی تاسو پا اللہ باندے ولو آمن اهل الكتاب لکان خیر اللهم کچری ایمان راوڑی ویلی کتاب ان دادی دا پارا ډیر بہترو منهم المؤمنون واکثرهم الفاسقون دین بعض مؤمنان دی لکا عبداللہ بن سلام وغیرہ او اکثر د دین فاسقان دی لن یضروکم الا اذا هرگز بزرر ندر کئی تاسو تا إلا أذى مگر طعن باللسان وإن يقاتلوكم كچر قتل کی تاسو لرن يولوكم الأدبار وإن يقاتلوكم كجگڑ کی تاسو سر بالسيف والمناظرة پا تورا باندے و پا مناظرة کی يولوكم الأدبار مخ باڑی استاسونا اڑی با تاسو تخبل شاگانے ثم لا ينصرون بیا بایدی مدد نشکی دے لکا يهود الخیبر لکا يهودیان دا خیبر چو ضربت عليهم الذلة والشو پدی بانی ذلت اینما سقفو ارزے کی چوی دی اینما سقفو الا بحبل من اللہ مگر پر سید اللہ سر و حبل من الناس او پر سید خلق سر حبل من اللہ و حبل من الناس ندیر تفسیرون شوی دی یو دا چې مسلمانان شي نو د ذلت نو محفوظ شي دویم دا چې د مسلمانانو زیر اثر وي بیان القرآن کې دی چې د یو ریاست خلق د مسلمانانو زیر تسلط و نو دا هغه ځای خلق عزت سره پاتې شو نو بحبل من الله و حبل من الناس وباو بغضب من الله او دیر رجوع وکړه په غضب د الله سره وضربت عليهم المسكنه او علی شو په دی باندې مسکنه تو المسكنه تو احساس کمتری
یعنی پخپلو گناہونو کی حقیر کیدل ذالک بانہم کانو یکفرون بی آیات اللہ مسکنت دا پا دیو جبان دے علت بیانی بانہم کانو یکفرون بی آیات اللہ چی دے انکار کو دا آیاتونو دا اللہ ویقتنون الانبیاء بغیر حق او قتلو البی انبیاء لرا ناحقا ای فی زعمہم ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون دا پا دی وجہ چی دینا فرمانی اکڑاو دی زیادے کون کیو لیسو سوا ام من اہل الكتاب ندی برابر دالی کتابون امتن قائمتن یو ڈلا قائمتن ادریدن کیتلون آیات اللہ چی تلاوت کی دایاتن دا اللہ القرآن روح المانی وغیرہ کی دی چی دینا دا قرآن آیاتن مراد دی دو امدہ چی دینا دا تورات آیاتن مراد دی آنا اللیل وهم یسجدون دشپے پسے ہی سو کے او دی سجدہ کا ان کی دی آنا دا دا انن جمع دا لکا دا امعا جمع چی معا دے معنی دا وقت یومنون باللہ والیوم الاخر ایمان راڑی پا اللہ پورز داخرت ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر حکم کئی دی پنے کئی سراو منہ کئی دی دبدائن ویسارعون فی الخیرات منڈی وحی پنے کو کارونو کی وولائک من الصالحین دغ خلق د صالحانو ندی وما یفعلو من خیر فلن یکفرو او کم کار چی دی دنے کئیو کی پس داغی فلن یکفرو وما یفعلو من خیر فلن یکفرو نو داغینا و محروم کی گینا دا اجرنا واللہ علیم بالمتقین اللہ علم دے پا متقیانو بانی ان اللذین کفرو پتا کک سراغ کسان چی کافران دی لن تغنی عنہم اموالهم ولا اولادهم من اللہ شیعا ارگز بفید ورنکی دیل مالون دیون اولاد دی دا اللہ ندی سیز و اولائک اصحاب النار و دغ خلق ور والدی انفیا خالدون دی بامیشہ پا دغ ور کیوی مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا مثل ما ينفقون مثال دا غچا چی خرچ کئی في هذه الحياة الدنيا پا دی جوند دنیا کی کمثل ریح پشان دا غا ہوا دے فیہا سر چی پاغے کے فیہا سر شدت وی پکی ما قبل سر ربط دا دے چھے کل دی ووری دل چھے کفار ہمیشہ با جہنم کیوی نو دی وی چھے منگ خومی نیک کارو نکو منگ بسنگ ہمیشہ پا دوزخ کیو نو دی جواب ورک چھے دا نیک کار اس ندے بغیر دی ایمان نا مخی دی مثال ورکی چھے سنگ دا سرزے پا موسم کی سبزی بغیر دا چپر نا بربادی گی دا غصی که چر دی ایمان چپر نوی نو دا کفر ہوا دی انسان اعمال خیر ختمی که مسئل ریح فیها سر قاموس و مختار و صحا وغیرہ کی دی چه دا سر معنی دا سی ہوا چه پاغی که برد شدید یا حر شدید وی دا دا اسماء ازداد ندی عموماً دلتا دے معنی بردن شدیدن اغستیش مثل ما ينفقون فی آدھی الحیات الدنیا مثال ما ينفقون دا آغا چی دے خرچ کئی پا دے جوند دنیا کی کم مثل ریح پشان دا آغا ہوا دے فی آسرون چی پاگی کی شدت وی اصابت حرس قوم من ظلمو انفسهم چی او رسی گی دیو قوم پٹی دے چاگئی پزان ظلم کردے دے فعلکتونو حلاکی کی وما ظلمهم اللہ ولیکن انفسهم یظلمون اللہ پا دے ظلم ندے کردے لیکن دی پخپل پخپل زان ظلم کردے دے یا ایوہ الذین آمنوا لا تتخذوا بطانتا من دونکم اے اغا کسانو چاچی ایمان راوڑے دے لا تتخذوا بطانتا من دینکم مرانی سے اتاسو لا تتخذوا بطانتا من دینکم محبت باطینی
اي من دون المؤمنين. شان نزول دا دی چې د مسلمانانو چې یهودو سره د جاهلیت د زمانه کې دوستانی وي اسلام راوړو نه رستو هم موجود وي دا غي په وجه به یهودو مسلمانانو نه رازونه معلومول. نو لا تتخذو بطانتن مجوړوي تاسو محبت باطینی دی یهودو سره نه رازدار مجوړوي بطانه رازداره ته ویل شي او دشمنانو ته به غرازونه رسول. نو په دې آیت کې مسلمانان د دې د بغض نه خبردار کړی شو. شان نزول خدا او ربط ما قبل سره سده بر ذکر چې غي د الله د آیاتونو انکار وکاو او انبیای قتل کړو یعنی په خپل کفر کلک ولاړو. اوس مؤمنانو ته وی تاسو لم غیرت پکار دی چې دې خپل دوستان او رازدار ما جوړوي. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا بطانه من دینکم بطانه تقدیر عبارت بس وی بطانه کائنه من دونکم مجاوزه لکم کائنه من دونکم مجاوزه لکم یعنی دا سر رازداری چې د نور سره وی د خپلو نه تجاوز کولو سره. لا یالونکم خبالا دا په موضع نسب کې د بطانتن صفت ته یعنی ستاسو د دین په بګړاولو کې هغوی به کمی نه کوي الا فی الامر یالو هغوی د معاملې پروا ولې نه کوي چې کله هغوی معامله کې کوتاهي وکړي. نو لا تتخذوا بطانة من دونكم مجوڑوی تاسو رازدار د خپل ځان نه علاوه د خپل خلکو نه علاوه یعنی مسلمانان نه علاوه ای من دون المؤمنین من دونکم نه مراد من دون المؤمنین. لا یألونکم خبالا دی کمی نه کوي ستاسو په خرابۍ کې دا کافران به کمی نه کوي ستاسو په خرابۍ کې. ودو ما عنتم او دی خوشاله وي څومره چې تاسو تکلیف کیئ. قد بدت البغضاء من افواههم پتاکیک سرا ظاهر بشی بغض دو خلود دینا. وما تخفی صدورهم اکبر نو دا خبالن چیدن منصوب بنزع الخافز دے ای بالخبال یا بخبالن پا لغت کی فساد طویلش دی کمینه که استاسو پا خرابه کی یعنی پتاسو پا فساد کی راوستو کی. نو لا یقصرونکم فی فساد عقائدکم کمی نرا ولی ستاسو دا عقیدو پا فساد کولو کی فاسدو کولو کی. ودو ما عنتم دی خوشال دی سمر چی تاسو تکلیف کیئی. ودو ما عنتم صاحب کشاف سوئی چی ما مزدریہ دی بعضی وی ما موصول دی نو عائد للموصول محذوف دی ما موصولشن وعائد للموصول اغبك محذوف ده. قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اكبر او كم شيء چه پت کرده ده سينو ده ده يغدير لوئي ده. قد بينا لكم الآيات پتا كيك سر منغ خامخا زائر کرده بينا لكم الآيات منغ زائر کرده استاسو ده پار آياتونا ان كنتم تاقلون كچر تاسو كي عقل وي. ها انتم اولائي تحبونهم ووری تاسو خلق ها انتم اولائی ووری تاسو خلق تحبونهم تاسو خوخوی دیلر مع بغزهم ایاکم تاسو دی سر مینکوی کافرانو سر غی تاسو سر بغز کئی مع بغزهم ایاکم. ولا یحبونکم وغی تاسو سر محبت نکی و تومنون بالکتاب کلی تاسو ایمان را اوڑی دے پر طول کتاب باندے وی دا لقوکم قالو کل جی تاسو سر ملاو شنو دے سو وی آمنا منگ ایمان را اوڑی دے وی دا خلو کل جی جدا شنو عزو علیکم الانامل نو گتی چکی پتاسو باندے من الغیز دغو سید وجی قل تور توائی موتو بغیزکم مرشی تاسو پدغ اخپل غسکی ان اللہ علیم بذات الصدور پتاکک سرا اللہ عالم دے پا بھید دزڑنو باندے
ان الله ان تمسسكم حسنه كچری ضرور سیگی تاسو ته یو نیکی غنیمت حسنه غنیمت درته درته سو هم نو دی بد غنی غیلرا و ان تصبکم سیئه کچری ضرور سیگی بدی تاسو ته نو یفرحو بیا دی پیر خوشالی و ان تصبروا وتتقوا کچری تاسو صبر وک پی زاد دی باندې وتتقوا تقوا م اختیار کړه لا یضرکم کیدوم شیء ضرر بدر نه کی تاسو لای دی غ تدبیر دی سیز ان الله بما یعملون محیط پتا کی سره الله پاغ عمل چی دی کی پاغه هاته کون کړي بس وقفو کوي 15 منټه